رب العالمین دل تبیا د دو خبرو اثبات کوي دو دعویری یو دعوه د توحید او دویم دعوه د رسالت یاد وساتې چې مرکزی مضمون د قرآن شریف اول نه اخره پورې دا توحید د باری تعالی دی. اولی مرکزی مضمون توحید دی، مخاطبه د رسول الله مبارک په خپل زمانه کې چې چا سره راغلی دا ټول مشرکینو، د مکې مشرکان د بوتان عبادت کوو، د اسنامو یهودیانو عزیر ابن الله وی، عیسایانو مسیح ابن الله وی، مجوسیان چې و هغې د اور عبادت کوو. د هریان وو نه په هغه زمانه کې، که چېرته اطرافو کې و وما خو نو بیا هم الله هغې باندې مردونه اثبات د وجود د باری تعالی دپاره هم دلایل ویلی دی. او دا خلق منکرینو د رسالت نه، نو دا دواړه دعوې دا مرکزی مضمون دی. دا باقی چې څومره خبرې دي دا ټولې زمینی دي. بیا ورسره زمینی خبرې هم دوه قسمه وي، یو هغې چې هغه اصلي، یو هغه چې هغه تابع وي. نو بعضې زمینی خبرې هغه هم اصل دي، بنیاد دی، خو مرکزی مضمون د قرآن شریف توحید دی ورسره رسالت. نو دلته رب العالمین بیا اثبات د توحید کوي په ادله سره، او اثبات د رسالت کوي په ډېر واجبه ادله سره. میاس کې پکې ترغیبات هم راشي، ترهیبات هم راشي. یو ډېره ښکلې خبره رونی ولا الله پاک، ډېر ناشنا الزامی رد او تحقیقی رد ادا، چې دغه زمانه کې څومره خلک وو د دې ټولو دا دعوه چې موږ متبعین د ابراهیم علیه السلام یو. ټولو دعوه وه د مکه مشرکان وی وی موږ د ابراهیم علیه السلام په دین یو، او دا موږ چې څه کوو دا ټول امق لري چې ابراهیم علیه السلام کړی دی. دی وجنا په بیت الله کې دنه د ابراهیم او د اسماعیل علیهم السلام بوتان لګولیو، ډانچې ډیزاین بالکل د کاڼي بوتان، لاس کې ولا ازلام ورکړیو غشي. دا دې ته اشارت ته دا جواری او دا قمار استقسام بالازلام دا د دوی سنت ته. نو او چې دا څومره بوتان دی جوړ کړیو، دا بوتان دا د ابراهیم اسماعیل د دې د بزرګانو نیکانو عالمانو کوم چې الله ته خوښ خلک تیر شوی د هغې ډانچې وې. دونه کمقل هغې هم نه دي چې کاڼې په خپله وتراشي او دا کاڼې به موږ له فایده راکوي. یو ذی شعور انسان به هم داسې ونه کړي. د دې د شرک مقصد سو دی وې دا بوتان دا د چا نه شکل دی؟ دا د ابراهیم علیه السلام پوټو دی، دا د اسماعیل علیه السلام پوټو دی، دا د اسحاق علیه السلام فوټو دی مثلا، دا زمونږ د پلان کې بزرگ فوټو دی، دا د پلان کې عالم فوټو دی. نو چې موږ دې ته سجده کوو هغې رانه خبرېږي، هغې په دې خوشحالېږي. او چې هغې خوشحاله شي او زمونږ نه خبرېږي، نو دوه خبرې دي. یو خو هغې متصرف دی، الله پوره خود مختار پیدا کړی دی، پوره خود مختار دل اختیار ورکړی دی، دې موږ له بچی راکوي. دل اختیار ورکړی دی، دې به باران کوي، خود مختار. او دا بوتان دا عالمین د غیبو دي، د دې بوتانو نه دا کاڼي نه دي ګورئ، تاسو پوهیږئ د دې بوتانو نه دا کاڼي نه دي. دا چې د چا ډیزاین او نقشه ده هغه خلق، دا چې د چا ډیزاین ده، دا چې د چا نقشې دي. نو هغه خلق لکه لات، لات یو سړی و په مکه مکرمه کې، یلت السویق للحاج والمعتمر، هغه به څه کول؟ هغه به په معتمرینو باندې عمرې والا او په حاجانو باندې ستوان څکل. ډېر نیک سړی و، ښه سړی و. نو چې مړ شو نو بس دې د هغه بت جوړ کړ تعظیم دپاره، بیا د هغه عبادت شروع کړ دې دپاره چې دا خو د خدای ډېر مقدس دی او خدای ته ډېر محترم دی او معظم دی. نو دا د کاڼي دا شکل دا نه یادی، دا چې د چا نقشه ده، هغه زوات پیغمبران دي، هغه حواریین دي، هغه مقربین دي، هغه د دین عالمان دي، هغه احبار دي، رهبان دي. نو چې د دې ته موږ سجده لګو موږ نه خبرېږي. نو څو نقصانه شو؟ څو نقصانه؟ یو خو هغه عالمین د غیب وګرځول، دویم نقصان څه شو؟ مالکین او متصرفین په خپل امور کې وګڼل، دریم مختارات یې وګڼل چې دې ته اختیارات ورکړي دي رب العالمین. او بعضو بسوې بعضو دا چې نه موږ د دې عبادت کوو. نو قیامت پر ورځ به الله په دربار کې دې موږ له سفارش کوي، ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا. دې سوچ باندې هغوی شرک کوو،
دا نه دي دا کاڼې ما جوړ کړو او دا زما د لاس کاڼې دی او بس راشه دا مقدس دی او دا کاڼې ماله فایده راکوي. داسې نه ده، چرم داسې نه ده. دا خو ډېر احمقان وو چې دا کار به یې کاو. دا هغوی اصل سوچ د شرک دقه و. دقرنګي ورپسې د یهودیان او عزیر علیه السلام داغه چې موږ دلته عبادت کوو دا عزیر ابن الله وایو، دی به څه کوي؟ دا د خدای خاص زوی دی، نو الله به د سفارش زموږ لپاره نه قبلی. ګوره الله مني د عیسی علیه السلام عیاذن بالله دا الله خاص زوی دی، په زویوالی نیولی دی. اتخذ الله ولدا، ملائک دا د الله خاص لونه دي، زموږ سفارش پکې عبادت پکې بهر کې ایم ماکان. خو چې دغه دمانه کې څومره کافرو ټولو دعوا کوله د ابراهیم علیه السلام د اتباع، ټولو دعوا کوله چې دا زموږ پیغمبر دی. د مکه مشرکان هم وي نحنو علی دین ابراهیم، موږ د هغه په دین باندې یو، او ته د پیغمبر د ابراهیم د دین نه واوړې دی. رسول الله مبارک ته به وي ته سابع یې، سابع ما د تویل کنه مایل پلار نیکه دین دی پریخود، اصل دین دی پریخود، سوچا دین دی پریخود. یهودیانو سوی مونږ د ابراهیم علیه السلام په دین یو، عیسایانو سوی مونږ د ابراهیم علیه السلام په دین باندې یو. د ټولو دا دعوا وا بین الاقوامی شخصیت او پاغه زمانہ کې ابراهیم علیه السلام انټرنیشنل بین الاقوامی ټولو مانا، بلکې دا لا وره ناشنا دا سینه و چې مونږ دغه په دین یو. ان ابراهیم کان یهودیا، ابراهیم کان نصرانیان، وای دا مونږ ولا دین داغو. ګوره اکس اکس لازم شو، مونږ ولا دین داغو، مونږ ولا دین داغه دی. رب العالمین په ډیر عجیب انداز په دې باندې رد کوي. ها منه چې ابراهیم هغه په حق پیغمبرو، منه چې هغه مقربو، منه چې په هغه د الله انعامات شوی، منه چې په هغه د الله احسانات شوی، او نو را میدان ته شوس داغه دین د تخې داغه دین به میدان کې کیدو نو پته به ولګي چې دغه دین چا غشته دی. که دغه دین ستاسو وي بالکل بالکل په حقه یې، که دغه دین د یهود وي بالکل په حقه، که دغه دین د عیسایانو وي بالکل په حقه، او که دغه دین د نبی آخر الزمانی بیا ملګرتیا وای نه کوي. نو چې تاسو دعوا کوئ د دې خبرې چې ابراهیم زموږ مسلم پیغمبر دی، او ابراهیم په سمه لار دی، او ابراهیم الله ته نږدې دی، او د الله انعامات، نو بس بس خبره ختم، خبره ختم، را میدان ته شئ. ابراهیم علیه السلام را مخکې کو، دغه دین را مخکې کو، دغه اصول او قواعد را مخکې کو، نو که هغې باندې تاسو روان یې خو باس بسر او چشم اس اختلاف بیا نشته، او که نه د هغه په لار نه یې روان نو معلومیږي دا چې په دعوه کې دروغجن یې. نو دا اثبات د توحید هم شو چې ابراهیم علیه السلام داسې نو چې تاسو څه کوئ هغه موحد و، او اثبات د رسالت هم شو چې نه ګورې ابراهیم علیه السلام سره متبع دا پیغمبر دی، او دویم لاسو دا پیغمبر او دا دین د اسلام. دا مو وایي چې هغه یهودی او هغه عیسائی و، داسې نه ده، بلکې د دې دین دعا ابراهیم علیه السلام غوښتلې ده، او د دې پیغمبر دعا ابراهیم علیه السلام غوښتلې ده. ربنا وابعث فیهم رسولا منهم، تاسو پوهیږئ په خبره؟ نو دا تاسو په غلطه ہے، یهودینو عیسائینو دا دین غوښته دی، یهودینو عیسائینو مشرکنو حنیفو د دې پیغمبر لپاره سوال کړی دی په دومره بهترین انداز رب العالمین شروع کړل. یا بنی اسرائیل، اے د یعقوب علیہ السلام اولادا، بنی کې می خبره کړی دا ستاسو یاد به ان شاء الله العزیز اس بات دا توحید او رسالت کئی، میں ان کی ترغیبات امور کئی، میں ان کی ترہیبات امور کئی، او دا اشارت کئی کہ تاسو دعوت دے اتباع دے ابراہیم کوے، او ظالمان و در اغوائے داغ پا قائدو کہ داغ اتباع نہ کوے، داغ مخالفت کوے. ٹھیک شو خبرہ؟ ابراہیم علیہ السلام اتباع، او خاص یہود توئی تاسو دے ابراہیم اتباع کوے. اغ داغ کعبہ سشیو بیت اللہ، داغ دا کعبہ تعظیم ولی نہ کوے، داغ کعبہ پوری خندہ ولی کوے، پوښیږي په خبر. نو دغه د بیت الله تعمیر به مراشي، دغه ابراهیم بیت الله جوړ کړو، تعمیر د بیت الله کړو، دغه ابراهیم بیت الله له عظمت ور کړو، دغه ابراهیم په خپل بیت الله کې ګل کاری کړی دا، زوی په خپل مزدوري کړی دا، دغه ابراهیم د اسلام د پاره دعاګانې کړی دي، د نبی آخر الزمان د پاره دعاګانې کړی دي. نو راځي کنه کده ابراهیم متبعین یې د بیت الله ته مخ کې بیت المقدس اس پرې ده، کله هغه متبعین یې چې کوم دین هغه غوښتلې دي داغه تابع شه، د کوم پیغمبر د پاره چې هغه دعاګانې کړې دي په هم مقاماتو کې داغه اتباع وکړي. یا بنی اسرائیل،
اے دا یعقوب اولادا اذکروا یاد کے یا احفظوا یاد کے نعمت التي انعمت علیکم دا یاد اول یومانا بلم دا نعمت یاد اول دا شکر شکر لمتضمن دی